کله کله دا د سر کې دماغ نه داړو کار نه کوي چې څه پاخه کو نو ما بس څوک چې چولې مې راوایستې زر مې وینځلې او پکې مې یو پیاز او 2 ټماټر او اوږه دا ور واچولو وسره به لګالو بخار ور واچو سړخولي ټماټر ډېر ګران شوي دي او وسره مې یو دارچینی ټوکړه شو لږه شانتي زیره شو مالګه مې پکې واچوله او ښه پکې 2 ګیلاس 3 ګیلاس اوبه واچوي ځکه چې خوشتې کړي مې نه دي نو دا به اوبه جذب کوي دا ځکه او بس والا کوکر بند کی او والا خخ کلی نیمه غنټه ور کو پریشر چې ځان ته خلاص کو زه دا تاسو ته کومه طریقه خیم دا دومره زبردست جوړیږي نو موږ جوړو نن چکن چولا چکن چانا دا دومره مزیدار لګي چې لاهوري کراچي ټوله چولې بم هیر شي دا به اسلام آبادي چولې ولې چې دلته پخېږي کنه که خبره مې غلطه وکړه خځې کله مې پریشر نیمه غنټه ور کوی نو کوکر مې خلاص کړو داسې ښکاري دو ټماټر پکې ژوندي ښکاري خو غم مې مکوي دا به پکې اوس ارسه داسې وران پران شي او بل خوا مې ولا په ګیس باندې غوړو کې چرګه غوښه چرګوټې پته نه چې عامې پکې سرکول وته کې خو مال چې اخه خپل سره شي او چوله وګوري نرمه ده چې اوس دا ونه چې دا کلکه ده کلکه ده خیر دې مونږ خورو نو بس اوس په دې ځکه چې هغه غوښه چې دا هغه به 15 منټه سره کوم مطلب چې سره شي دا غیر رنگ بدل شي اور هغه کې به زه نیمه چمچه کورکمان واچوم زه اکثر که تاسو نوٹ کړی چې زه چرګې غوښه سره کوم یا کلیجیم داسې غوړو کې سره کوم زه دې کې کورکمان خامخا اچوم ولې چې دې څه پکې واچوم نو زما د دې فارمي چرګې نه لږ زړه مطمئنه شي اسه خدا فارمي چرګې دې ورکه شه خو خیر بس این هغه سره کېږي اوس به 2 منټه کورکمانو کې سره شي دلته دې کې د دې لاندې ما چوله لګولې دې چولو کې مسلسل پکې سم دغه کوم او پکې مې د کټوې مساله یو چمچ او بل پکې سو حیرانه هیرم شو ګرمه مساله نیمه چمچ وا او پکې دغه وا مالګه وا دا مر خو تاسو پوهیږئ چې بیسک مطلب چې کمې مسالې خوري یا پکې واچي خې پکې سری کوي دیږي کې سلندر وي چې او ترور کې مړ کېږه ما سلندر هم ګوري خپل سلام اچي خلکو باندې چې کله رواني نو زه خو په ورسېدم خو خیر وګورئ نو ته چولې خخ مزیدار سری شوي چې مزیدار سری شي بس دی کې به اوس مونږ واچو اوبه پکې سونه اچو اوبه پکې 2 ګیلاسه قدرې واچوي اور پکې ښه میکس کړئ او بل بیا ورکو پریشر ځکه ورکو کنه چې لګ دا چې چرګ غوښه چې دا دی دالو سره نرم شي دغه سره چولو سره که تاسو هم داسې ډکن پکې دغه سي پاخه کوي نو یې نه ګوري دلته چې ډکن خلاص کا ټول منډي والی کور کې وې سدي پخ کړي ما وته لم ولې اوسه پورې خو نه ما تاسو کولو دومره خسته بوین را له مې لاونه بوین خو خپل راغو نو مزیداری چکن چولا شوي تیاری دا د هر زیوال چولې بدنه کې هېره او اخوانان د تخکاری امګر تنور نشته امه اولې غلې پیړې مخ خولې جوړ کې دا جوګار مې سره کو په تنور مې را پخې کې اوس سلندر ختم شو دي کې زما څه ګناشته نشته کنه او کنه بیا مل لګي هم کټوي روټه ولا تیارم خو خیر دونه سلندر پکې شته چې 2-3 کپ کاوه بخولې پخه کې ولې چې پیله تیز شو اوس انتهایی سلو شو نو واخلې مزیدار چکن چولا شوي تیاری